السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امید د ټول ملګری بروغ او جوړ وی دی. الله په فضل و کرم سره د اسم معرب اعراب و بیان وشا، یعنی اسم متمکن شپارس اقسام اووی، او د اسم متمکن په دې شپارسو اقسامو باندې چې کوم قسم اعراب راځي هغه ټول متاسد الله په فضل سره زده کړل. په د اسم متمکن شپارس اقسام به تاسو ته انشاءالله زده وي، یعنی مفرد منصرف صحیح، مفرد منصرف جاری مجرا صحیح، همدارقم ته جمع مذکر سالم، جمع مکسر، اسم منقوص، اسم مقصور، اسماء سته مکبره، دا ټول متاسې ووې. او په دغو باندې مختلف اعراب راتلل، کله به اعراب حرکتي و، کله به اعراب حرفي و. او اعراب حرکتي بیا په دوه قسمه و، یا به لفظي و یا به تقديري. لفظي هم په دوه قسمه و، حقيقي او حکمي، او تقديري هم په دوه قسمه و، حقيقي او حکمي. همدا تقسیم په اعراب حرفي کې ده، اعراب حرفي لفظي یا تقديري. اعراب حرفي لفظي په دوه قسمه ده، حقيقي او حکمي. همدا تقسیم په تقديري کې هم ده، اعراب حرفي تقديري حقيقي او اعراب حرفي تقديري حکمي. دا ټول متاسو وي نن مې ان شاء الله لګه اجرا پکې وکو. او د اجرا نه مخکې به زه تاسو ته د سبق د خلاصې په شکل کې ورته بیا رامعات کم چې تاسو ذهن کې لګ را تازه شي. نو محترمو، اول قسم د اسم معرب چې وه هغه مفرد منصرف صحیح وه. او دویم قسم چې وه جار مجرای صحیح وه. او دریم قسم چې دی هغه جمع مکسر ده. په دغو دریو باندې حالت رفی به په زمی سره وي، حالت نصبی به په فتحې سره وي، حالت جری به په کسرې سره وي. لکه جاءنی زیدن، یا هذا دلون، یا جاءنی رجالون. دا حالت رفی مثال ما تاسو ته ډیر که نوره به انشاءالله تاسو ته ذهن کې پروت وي سبق. نو ټول به زه نه یم، بیا به ټایم ډیر ولګیږي. ښه، دریم څلورم قسم چې دی هغه جمع مؤنث سالم ده، حالت رفی په زمی سره او نصبی او جری په کسرې سره. دلته هم اعراب حرکتي دي، لکه جاءنی مسلمات، رأیت مسلمات، مررت بمسلمات. او دریم پنځم قسم چې دی هغه غیر منصرف ده، حالت رفی په زمی سره او نصبی جری په فتحې سره. دلته هم اعراب حرکتي لفظي دي، جاءنی عمر، رأیت عمر، مررت بعمر. شپږم قسم چې دی هغه اسماء سته مکبره دي، حالت رفی په واو سره، نصبی په الف سره، او جری په یا سره. دلته اعراب حرفي لفظي دي، لکه جاءنی ابوک، رأیت اباک، مررت بابیک. ښه، اووم قسم چې وه هغه د هغه دی د تثنیې او د کلا کلتا، د دغو اعراب وه. که نه دو اعراب حالات رفی په الف سره، نصبی او جری په یا ما قبل مفتوح سره، لکه جاءنی رجلان، یا جاءنی کلاهما. او دغه چې د اسنان او اسنتان هم دي، یا جاءنی اسنان و اسنتان، ورأیت رجلین و کلیهما، و اسنان و اسنتان، و مررت برجلین و کلیهما، و اسنان و اسنتان. او اتم قسم چې دی هغه جمع مذکر سالم ده، حالت رفی په واو سره، او حالت نصبی او جری یا ما قبل مکسور سره. همدغ کې چې ده اولو، اشرونه، دا ټول پکې راځي. جاءنی مسلمونه و اشرونه و اولو مال، و رأیت مسلمین و اشرین و اولی مال، و مررت بمسلمین و اشرین و اولی مال. ښه، نهم قسم چې ده هغه اسم مقصور اعراب دي، چې حالت
رفعی په تقدیر ده، زمی سره نسبی په تقدیر ده، فتح سره جاری په تقدیر ده، کسرې سره. لکه جاءنی عسن یا جاءنی غلامی، د غلامی یا جمع مذکر سالم ده خو چې اضافت چاته شوی وي غیر د یا متکلم ته. ښه، دا غیر جمع مذکر سالم چې اضافت یا متکلم ته شوی وي، داسې د مخکې زه غلط شوم. رأیتو عسن و غلامی و مررتو بی عسن و غلامی. او انم قسم چې ده هغه ده د اسم مقصور اعراب دی، منقوص حالت رفعی په زمي تقدیر د زمي سره، او جاری په تقدیر د کسره سره، او نسبی په فتحه لفظی سره. لکه جاءنی قاضی، رأیت القاضی، مررت بالقاضی. او لسم قسم چې ده هغه ده د جمع مذکر سالم چې اضافت یا متکلم ته شوی وي. دوی اعراب حالت رفعی په تقدیر د واو سره ده، او نسبی او جاری یا لفظن سره ده. لکه جاءنی مسلمیه و رأیت مسلمیه و مررت بمسلمیه. دا خو لس شول. اما خو تاسو ته ووایو چې دغه کې شپاړس اقسام ارسي، نو اما چې تاسو ته چې هغه کوم پکې وشمارل، مثال خبره لکه اسنانې و اسنتانې، کلا کلتا، نو دغه چې هم پکې بیا وشماري بیا شپاړس ته خبره رسیږي، تاسو به نه حمیر کې ویلی وي. نو اوس به مو تاسې لږ په دغو کې اجرا وکړو. تاسو ته به زه یو څو مثالات ډېر کمې، نو کوشش وکړو چې تاسې لکه زه تاسو ته قرآن حدیث نه مثالات در کوم، تاسې هم داسې مثالات څه کوئ جوړ کوئ ځان سره. هم اول به انشاءالله شروع وکړو د مفرد منصرف صحیح نه، او همدارنګې جار مجرای صحیح نه، او د جمع مکسر نه. ښه، زه دا ځای را پیدا کړمې. ښه، دا دې پیدا شو انشاءالله. یو منټ یو منټ ډېر دا ځای اوس دا دی انشاءالله اوس پیدا شو. دا دی ښه، د مفرد منصرف صحیح مثال د قرآن او حدیث نه. وقلنا قولا معروفا، قولا چې ده دا مفرد منصرف ده، او دلته په حالات نسبی کې ده ځکه مفعول واقع شوی ده. نو قولا دا په شانته د زید ده، حالات رفعی په زمی سره، حالات نسبی په فتحی سره، او حالات جاری په کسری سره. اعراب حرکتی لفظی حقیقی په دیوان جاری شوی دی. وین سرک الله وینصرک الله نصرا عزیزا، دلته لفظ الله دا چې ده مفرد منصرف صحیح ده، او حالت رفعی کې ده ځکه فاعل واقع شوی ده. المؤمن غیر کریم، مؤمن دا مفرد منصرف صحیح ده، حالت رفعی کې ده ځکه مبتدا ده. لا تصاحب الا مؤمنا، مؤمنا دا چې ده مفرد منصرف صحیح ده، حالت نسبی کې ده. الدنيا سجن المؤمن، مؤمن بيا مفرد منصرف صحيح ده. ولله ملك السماوات والأرض، لفظ الله چه ده مفرد منصرف صحيح ده، على تجاري كي ده. الفاجر حب لئيم، ده فاجر چه ده مفرد منصرف صحيح ده، على ترفعي كي ده. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين، لفظ الله بیا مفرد منصرف صحیح ده. دا ما تاسو ته یو څو مثالونه د مفرد منصرف د قرآن نه ډېر کړل، نو تاسو کوشش وکړئ چې تاسو خپل هم پیدا کوئ، که قرآن نه وي، که حدیث نه وي، که د فقه نه وي. ښه، د جاري مجرای صحیح مثالات. إن الله قوي شديد العقاب، قوي چې ده دا جاري مجرای صحیح ده، د چا په شانته ده
د دلون او د زبیون په شانته ده. دلون کې هم آخره کې حرف علت ده او ما قبل شی ده ساکن ده، او قوي کې هم همدا رقم ته آخره کې حرف علت ده او ما قبل ساکن ده. او دا حالات رفعی کې ده، وکان الله قویا، دلته هم قویا راغله، مفرد منصرف جاری مجرای صحیح ده. فستعلمون من اصحاب الصراط السوی، دا چې ده هم مفرد منصرف جاری مجرای صحیح ده. الله لا اله الا هو الحي القيوم، الحي دا هم مفرد منصرف جاری مجرای صحیح ده. او حالات رفعی کې ده، خا لا يأكل طعامك إلا تقي، تقي هم مفرد منصرف جاري مجراي صحيح ده أو حالات رفعي كده. يهوديا أو نصرانيا، يهودي أو نصراني ده هم جاري مجراي صحيح مثال ده حالات نسبي كده. مدل الغنية ظلم، غني چې ده مفرد منصرف جاری مجرای صحیح ده او حالات جاری کې ده. انما شفاع العي، العي مفرد منصرف جاری مجرای صحیح مثال ده. خدا خو ما تاسو ته د قرآن حدیث نه دغه مثالات ډیر کړل، باقي به تاسو خپله پیدا کوی. د جمع مکسر منصرف مثال، وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك. رسل دا چې ده هم جمع مکسر ده حالت رفعی کې ده. وتصريف الرياح، الرياح چې ده دا چې ده جمع مکسر ده حالت جاری کې ده. انما الاعمال بالنيات، اعمال جمع مکسر ده حالت رفعی کې ده. حقوق الامهات، حقوق دا چې ده جمع مکسر ده حالت نسبی کې ده. حب البلاد الى الله مساجدها، البلاد دا چې ده مکسر ده حالت جری کې ده. الملائکه، لا تدخل الملائکه بيتا فيه قلب، الملائکه جمع مکسر ده حالت رفعی کې ده. د جمع مؤنث سالم مثالات به ډیر کم. ولكل درجات مما عملوا، درجات دا جمع مؤنث سالم ده حالات رفعی کې ده. الظلم ظلمات يوم القيامه، ظلمات دا جمع مؤنث سالم ده او حالات رفعی کې ده. ان الحسنات يذهبن السيئات، سيئات جمع مؤنث سالم ده او حسناتم ده، پکې حسناتم جمع مؤنث سالم ده او سیئات په حالت نسبی کې ده. خدا دا درې مثال دغه نه باستی، د غیر منصرف مثالات به شروع کو ان شاء الله. ومأواهم جهنم، جهنم چې ده غیر منصرف ده حالت رفعی کې ده. خا فأنبتنا به حدائق، حدائق دا جمع غير منصرف ده حدائق أو حالة نسبي كده. خا باقي نور مثالات بتاسو پیدا کو ان شاء الله. دوما ما تاسو ته دیر کړل، اوس به نور مثالات شروع کو. خا د اسماء سته او مکبره، و ابونا شیخ کبیر، ابونا دا حالت رفعی کې ده او اسم اسماء سته او مکبره و نه ده. اس قال یوسف لابیه، حالت جری کې ده ابی، ځکه حرف جر په داخل شوی ده. اس قال لهم اخوهم، اخو اسماء سته او مکبره و نه ده او حالت رفعی کې ده. خا اوس به د هغه مثالات شروع کو د
تثني ولمن خاف مقام ربه جنتان. جنتان حالت رفعی کی ده زکا ده تثني اعراب مویلیو حالت رفعی پا الف سروی خا رب المشرقين ورب المغربين. مشرقين حالت جری کی ده او ده تثنیهونه ده اعراب تاسیلیو خا. بل مثال مرج البحرين يلتقيان. البحرين حالت نسبی کی ده یا مخب المفتوح ده. نونند پاره با امدوم را مثالات باز کو انشاءالله سبابو ده نورو مثالات شروع کو ده جمع والا او سبابو نوی سبق هم پکی ویایو. نو تاسو ته چې کوم مثالات ما دیر کړل تاسو کوشش وکړو چې تاسو خپل هم هر یو مثال لپاره یعنی مفرد منصرف صحیح لپاره درې یا پنځه مثال قرآن حدیث نه پیدا کوئ. همدارقم ته د جمع مکسر لپاره، همدارقم ته د جار مجرې صحیح لپاره، او همدارقم ته د جمع مؤنث سالم لپاره، اسماء صفات او مکبرو لپاره تاسو قرآن حدیث نه مثالات جوړ کوئ، تاسو به ډیره فایده وشي. وما علینا الا البلاغ. السلام.